بسم الله الرحمن الرحیم. کوانټم میکینیکل ماډل چې دی ان د کوانټم میخانیکی ماډل د یو اتوم هغه مین اکویشن چې دی هغه موږ سره شرودینگر معادله ده. شرودینگر او شرودینگر معادله دا موږ سره ده curly square psi divided by curly x square جمع curly square psi divided by curly y square جمع curly square psi او curly z square جمع پای مربع m divided by h مربع into e minus v is psi is equal to 0. نو دا موږ سره دویمې درجې ډیفرنشیلي معادله ده چې په هغې کې ای چې ده هغه انرژي ده. ای موږ سره څه شی ده؟ ای مجموعي یا ټوټل انرژي ده او وی چې ده دا موږ سره پوتنشل انرژي ده. وی موږ سره څه شی دی؟ پوتانشل انرژي ده. پوتانشل او ام چې دی په پورتنۍ معادله کې ام د الکترون کتله ده. د الکترونو کتله ده. او دا موږ سره په درې بعدي ایکس وای زی کې ده. نو ایکس مربع وای مربع زی مربع، نو دا د ایکس مربع وای مربع زد مربع او سای چې ده سای دې کې سای موږ سره د موجي فنکشن دی. موجي فنکشن دی په ایکس محور کې وای او زی کې. دا معادله موږ سره د بور ماډل په پرتله ښه ایکسپلینیشن راکوي د اتوم په باره کې او د الکترون په باره کې. د دې څخه موږ کولی شو چې د الکترون انرژي، د بانډ انرژي، اړیکې انرژي، د باڼو اوږدوالی، شکل او جیومټري د مالیکولونو راوباسو. مین پوسټولیټ چې دی، مین لویې خبرې د دې مودل هغه دا دي چې د الکترون انرژي کوانټایز ده، چې د الکترونونو انرژي دا کوانټایز ده. یعنې موږ سره د یو خاص مقدار سره به څو چنده دا موږ سره زیاتیږي. مثلا موږ سره یو اول لیول کې د الکترون څومره یو خاص انرژي ده، نو په بل لیول کې به دا څو چنده موږ سره زیاته شوي یا کمه شوي. دې ته موږ څه یو کوانټایز یعنې انټرګل ملټیپل یې موږ سره. دا لومړی خبره چې د الکترون انرژي موږ سره معلومه وي. هر یو مدار دپاره معلومه انرژي ده، کوانټایز ده. او دا موږ سره د
بیلابیلو مختلفو عناصرو د بیلابیلو عنصرونو د اتومونو لپاره ممکن د انرژۍ د سویو شمیر راښایي. مثلا هایدروجن کې به څو انرژي سوي، سوډیم کې به څو وي، مګنیزیم کې به څومره وي، کلسیم کې به څومره وي، المونیم کې به څومره وي، کاربن کې به څومره وي. نو د اتوم ممکن انرژي سوي موږ ته څه ښیي؟ د هغې شمېر راښیي چې څو ممکن امکان حده پورې دا به انرژي سوي لري. دا دویمه خبره ده د دې ماډل. درېیمه خبره د دې ماډل چې دا ده چې په یو وخت کې موږ د الکترون موقعیت او مومنټم نشو معلومولی. په یو وخت کې موږ د یو الکترون مومنټم او موقعیت نشو معلومولی یعنې یو وخت کې داسې نه کېږي چې موږ د موقعیت معلوم کړو په دقیق ډول باندې او په همه وخت کې موږ مومنټم معلوم کړو. یو وخت کې موږ یو شی معلومولی شو، په یو وخت کې موږ د الکترون هم موقعیت او هم مومنټم چې دی دا په دقیق ډول باندې معلومولی نشو. او بل په دې ماډل کې موږ سره اتومي اربیټال کنسپټ منځته راغلی. اتومي اربیټال هغه ساحه ده د هستې په خواوشا کې، هغه ساحه چې هلته د الکترون شتون چې دی، د الکترون شتون اعظمي د دې کنسپټ یې ورکړی چې د الکترون شتون چې دی هلته چې موږ سره هغه اعظمي. سای چې ده موږ سره موجي فنکشن دی او امپلیتیود موږ ته ښیي. صحیح ده. او سای مربع چې ده د هستې په خواوشا کې د الکترونو احتمال ښیي، د الکترونو د شتون احتمال ښیي. دا د دې ماډل مین پوینټس دي. لومړی چې دی په شرودینګر معادله باندې ولاړه ده. دا کوانټم ماډل چې دی ماډرن یا کوانټم میکانیکل ماډل چې دی کوانټم میکانیکي مودل دا د شرودینګر معادلې باندې ولاړه ده. او شرودینګر معادله چې دی موږ سره کرل سکویر سکای ډیوایډ بای کرل ایکس سکویر جمع کرل سکویر سای ډیوایډ بای کرل واي سکویر او کرل سکویر سای ډیوایډ بای کرل زیډ سکویر پلس جمع 8 پای مربع ام تقسیم پر ایچ مربع. ایچ پلان کانسټنټ دی چې موږ مخکې نویت کړی، ضرب ای مجموعي انرژي ده، منفي وي پوټنشل انرژي ده، سای چې ده موږ سره امپلیتیود دی او موجي معادله ده. دویم دا دی چې موږ سره د الکترونو انرژیانې چې دي د الکترونو چې کوم انرژي ده دا موږ سره کوانټایز ده. په یو اتوم کې د الکترونونو انرژیز چې دي دا موږ سره کوانټایز دي، معلومې دي هر یو مدار دپاره یا د یو خاص مدار څخه څو چنده دا زیاتیږي یا کمیږي. او دویمه خبره پکې دا وه چې د یو ایټم دپاره ممکن انرژي سوي موږ ته راښیي. مثلا سوډیم کې به څو انرژي سوي، په پوټاشیم کې به څومره وي، په سیزیم کې به څومره وي، په کاربن کې به څومره وي، په وینیډیم کې به څومره وي، په جستو کې به څومره وي، دا موږ ته راښیي. دریم دا وایي چې په یو وخت کې موږ نشو کولی چې
چې هم د الکترونو موقعیت ته پیدا کو او هم د مومنټم. مومنټم ویل کېږي د سرعت او کتلې حاصل ضرب ته. د سرعت او د کتلې حاصل ضرب ته سرعت له چې کتله کې ضرب ورکړي او چې کوم قیمت موږ ته راکړي هغې ته موږ مومنټم یو. نو په یو وخت کې موږ دا نشو کولی چې موږ د هم موقعیت معلوم کړو او هم د موږ مومنټم معلوم کړو. او دې ته موږ هیسنبرګز د غیر یقیني اصول موږ یو او دا به انشاءالله بیا راتلونکي صنفونو کې یو لسم صنف کې. او څلورم چې دی دې ماډل موږ ته راکړه اتومي اربیټال. اتومي اربیټال هغه ساحه ده موږ سره د یو اتوم د هستې په خواوشا کې د یو اتوم د هستې په خواوشا کې هغه ساحه چې د الکترون شتون چې دی هلته اعظمي، نو دغه ساحې ته موږ شی او دې ته موږ اتومي اربیټال یو. سای چې د ځان له سای چې مربع نه وي دا تا سره موجي فنکشن دی په ایکس او وای زی محور کې او موږ ته امپلیټیوډ ښیي. امپلیټیوډ د موج یو امپلیټیوډ ښیي. امپلیټیوډ موږ سره د مین ساحې څخه عظیم فاصله، مثلا دا موږ سره دغه دی وبخئ دا موږ سره صفحه ده، نو دلته چې کومه عظیمي فاصله ده د صفحې عظمي فاصله دې ته موږ چې یو امپلیټیوډ یو. نو دا موږ ته راښیي او سای مربع چې ده دا موږ ته د اتوم په شاوخوا کې د الکترانو د پیدا کېدو احتمال موږ ته ښیي چې الکتران څومره احتمال لري په دې ساحه کې. نو دا موږ سره کوانټم د اتوم کوانتمی میخانیکي ماډل و چې موږ تاسو ته وړاندې کړو. خو دې دوی کې چې تاسو خوښ شوي وي